مردان کې د ټی ایم ای لخوا په اډو کې د سہولیات ورکول امت کې ترقیاتی کارونه روان دي او د لړکی نوې اډه د جرنل بس سټینډ لپاره د باد باران نه بچ کېدو په چتونو کار هم شروع شوی دی چې مقصد یې عام ولست او سورلو ګاډو ته سہولیات ورکول دي. په دې موقع ټرمینل انسپکټر او د اډې منیجر ګلفراز خان وینا وا چې مردان کې د ټی ایم ای لخوا ترقیاتی کارونه مقصد هم دا دی چې د نوې اډې وروستو به هغه چوکونو کې هم کار کوي د من چی یو عام ولستا سہولیات ملاویږي. گورنمنٹ چکم دے د خلکو د مفاد د پارا د ٹرانسپورٹ د پارا دلته مونږ اوس پدې کې ترقیاتی کارونو شروع کړی دي چې پاغه کې د اوبو سبیلونه دي، پاغه کې لائټس دي، پاغه کې چکم دین دا شیډونه مونږ اچو دا د دې د پارا اچو چې دا کم خلکو ته گاڑو والا مشکلات دي پر نور باندې ولاړی باران وی د دې لپاره مونږ سہولت عوامو د لپاره مونږ دلته انتظارګاه جوړ کړی د ټیمې طرف نه دلته اوس پدې باندې مونږ شډونه اچو چې پدې کې دا گاڑی چې کم دی د نور نه د باران نه دی په پټ ولاړ وی دلته ورته مونږ دې ته انتظارګاه جوړ کړی چې د مسافر حضرات پکې راځي او کم گاڑی ته اغي انتظار کوي یا گاڑی نه وی اغي پاغه انتظارګاه کې به دی ناس وی دا چې په خپل خوا باندې ادارې د کړو ادارې گورنمنت د طرف نه انسټرکشن پدې باندې راغلی دي چې هر تاسو اړول سہولیات ورکې څومره فیسیلیټی چې کم دی پدې کې پرووایډ شي مسافر ته حضرات د گاډو والا ته نو مونږ په هغه سیستم په هغه دغه باندې دا گورنمنت یو پراسی روان دی بس په هغه باندې دا شی شروع شوی دی. پدې موقع د عام ولس وینا وا چې د دې چتونو سره به عام ولس ته پدې لړکی هم اسانتیا ملو شي چې کم گاډي چرته او د کم ځای نه روان دی. یما دل ته ډیره اکټیو دا کم کارونه چې کیږي دا د عوامو د سہولیاتو د پاره او د پیسنجرو د سہولیاتو د پاره او دلته کې چې دا کم کارونه روان دي نو په دې باندې دا ټولو دې ټولو مسافرو ته به سہولیات رسی. بالکل جی ماشومان او زنانا دا براتلی او دي ته به تکلیف او دي ته به مسلې وي نو زه دې لپاره موږ دا انتظامات کړی دي. دلته زنانا راشي ماشومان ورسره سوري انتظام مخکې نو اوس دې حکومت کې سوري انتظام هم شو انتظارګاه هم شو د اوبو د سکلو انتظام هم شو اوس ورې دا سفرونه جوړی کم مسافر التراجی نو سوک آغی ڈی تجی سوک دغی ڈی تجی آر پار ہوتا ڈیر زیاد تکلیف اڈی مرتا نہیں دی معلوم او بل خبر دار چې دا یو اڈا شی نو ټول خلکو تبا سیانتا سانتیا را شی زکا چی یو اڈا التی بل التی نو دا ټول مسافر تا دا ڈو پتا لگی نو گاڑی ای تر بیتر ولاڈی ہر یو گاڑی با اس پخپل سٹین بانے ولاڈی او پا ہر یو سٹین بانے بخپلی یو لیبل لگی دلی اغا مسافر تا دیتا با ډیر زیاد سہولت شی. سرگند دیوی چی مردان کی دا یو وقت را سی غیر قانونی اڈے جوړی شوی وی ولې د ټی ایم ای لخوا د اډو ته سہولیات ورکول د مردان ولس تایل دی او د ځان لپاره خګام ګرځولې. کیمرمن کامران دورانی سره ملک اسماعیل خیبر نیوز مردان.